دا تحصیل کونسل مندن د سوری لاندې په 14 او 15 نومبر تابعه شوی مندن ثقافتي میلې د پاره انتظامات په تیزه سره روان دي. نن ټیمو افسر علي، ناظم مندن نصیب خان، ناظم وی سی نګری یوسف زاده، ناظم کوریا بشیر خان، ناظم نواګیټو سید محبوب باچا او ناظم کوګاټو سوراب خان په کپټن وکاس شهید سپورټس کمپلیکس کې د انتظاماتو جایزه واغسته. میډیا سره د خبرو په وخت ناظم نصیب خان، ټیمو افسر علي او سپیکر یوسف زاده اوی چې د مندن خورا په کلتوري نښو او روایتي لوبو مړه سیمه ده. هغوی اوی چې په دې میله کې به موږ د تحصیل مندن ثقافت په ډاګه کوو او د دې ځای روایتي لوبې به بیا راژوندی کوو. هغوی اوی چې په دوه ورځنۍ ثقافتي میله کې به د روایتي لوبو ټنګ ټکور او مشاعرې نه علاوه هر قسم سټالونه لګولی شي. مشران اوی چې په دې میله کې به د مختلفو سکولونو د ماشومانو ترمنځ د ملي نغمو، خاکو، تکاریرو او نورې مقابلې کېږي او بیا به هغوی ته ایوارډز ورکولی شي. هغوی زیاته کړه چې حجره زموږ د ثقافت اهمه برخه ده، چرته چې به کشرانو د مشرانو نه زده کړه کوله. موږ غواړو چې هغه روایت ځوان کل ته وښیو او دلته اعلی قسم حجره تابعه کړو. هغوی وویل چې په دې میله کې به د روایتي او جدید مشندرۍ د سټالونو علاوه د ساینس نمایشي سټال هم لګولی شي. مشرانو وویل چې په دې میله کې به هغه هلکانو او جینکوله ایوارډز ورکولی شي چا چې د تحصیل مندن په سطح په میټریک او ایف ایس سي کې اول، دویم او دریم پوزیشن په خپل نوم کړی وي. مشرانو اوی چې زموږ انتظامات په سبا د اتوار په ورځ مکمل شي او د پیر په ورځ به سهار 10 بجې ابتتاح کوو، لهذا زموږ ټول اولس ته خواست دی چې راشي او د دې میلې نه خوندونه واخلي. دا مندن چې کوم دی دا تاریخي مندن دی، د دې ثقافت، د دې ښکلا او د دې او هغه کومه روشنۍ چې په دغه وجه باندې موږ دا میله کېښود په 14 په 15 باندې چراغ خپل غزاړو روایت بیا را ژوندي کړو. هغه د کیل په شکل یې، هغه د کبډۍ، هغه د سخي په شکل یې دا ټول یې په دې کې هم صرف د خپل مندن د پاره چې هغه پخوانی کم ثقافت او ثقافت او چې هغه را ژوندي کړو، ځکه چې هغه اوس نشته، ختم شو. مو اوس مو ویلي دی دغه دي نو په دغه وجه باندې موږ دا کې خدا دروازې بای زه ستاره دي شي په دغه باندې ټول بنیر تا بالخصوص ټول مندن تا چې دې نه دې تراشه دې دې نه مزه واله او دې کې به ان شاء الله تعالی چې دې کې بار سیفتا سوسلی دو کار مار پکې کیږي نو سبا ته هم ان شاء الله سبا شپه ته ودا بالکل سم دغه شي په دې کې بس ټالو نمي په دې کې دا زنګوګان هم دي په دې کې به کبډي مي په دې کې بس خیمي په دې کې به والیبال مي په دې کې به کبډي مي دا ټول مشاعره وي پکې او موسیقي وبکې مي نه دا ټول وبکې دا صرف د مندن د خپل کام او د بنیر د خپل ورونو لپاره د خوشحالۍ لپاره ځکه چې نن سوار چاته ټینشن دی دغه دی نو موږ چېرا دا ټینشن زموږ د خلکو نه دا یاره او بلدار چې زموږ ملک اوس بل الحمدلله ښه امن دی، هیڅ خطر نشته. نو په دغه وجه باندې دا میله موږ وټاکله چې دا خلک پکې خپل هغه دغه وکړي. دا سیدا عمران بھائی چې د لوکل گورنمنٹ ایک 2013 منډر 2019 مطابق دا د ٹی ایم اے یو بنیادی فنکشنز کې راځي چې موږ سپورٹس او کلچرل ایکٹیویټیز هم کولای شو. د هغې په نتیجه کې زمونږ د کونسل نه هم د دې خبرې بیا موږ منظوري وکړه. ټول ممبران په دې خبره متفق شو چې یاره د ګرانۍ په دې دور کې او د نشو او د غیر ضروري سرگرمو په دې دور کې موږ له پکار دي چې د دې خپل تحصیلي مندن د ماشومانو ته، نوجوانانو ته او د هر عمر خلکو ته انټرټینمنټ او تفریح چې کوم دی ورکو. او زموږ مقصد بدای چې مونږه تفریح ډیر ارزان ورکو. دا تاسو په بیک گراوند کې ګورئ دا خلک چې کوم دی مونږ د پینډین راغوخته دي او دوی د خپل سامان سیټ کوي لګیا دي. نو څنګه چې تاسو پوسوکو په دې کې به زموږ سره مختلف گیمونه هم دي او د مندن چې کوم روایتي سیزونه دي هغه مونږ راوباسو د سټالز په شکل کې. کاغه د مندن پروډکټس دي لکه لیمن گراس دی، دغه شانتې چروړی کې زموږ سره ډیر ښکلې دا زنانه په کور کې چې کوم دی شکرونه جوړی، زموږ سره زاړه چې کوم راشپیل او زموږ سره سیتار او رباب او منګې دا چې کوم څومره زاړه سیزونه دي په مازو کې د سرمنو کټونه جوړیږي. موږ وایو چې دا ټول سیزونه موږ راوباسو او خلک دا ویني چې په مندن کې دا سیزونه شته. نو زموږ سره به د مندن چې کوم ثقافت دی هغه مخې له راشي. بل زموږ یو غټ مقصد دا دی چې زموږ کوم ماشومان دي د میټریک په لیول او د انټر په لیول او هغه بهترین مارکس اغستې دي، پوزیشن یې اغستې دي، فرسټ، سیکنډ او تھرډ،
نو د اغي د پاره د ریکګنیشن د پاره او د اغي د انکرجمنت د پاره مونږ چې کم دینو پدې کې د شیلډز په شکل کې ایوارډ باغی له ورکو چې اغي مونږ ریکګنایز کو او اغي دا چې کم فاونډیشن یې خې دې د میټریک وینټر په شکل کې چې دوی مخ کې چې کم دینو د دینه کامیاب افراد چې کم دینو د معاشري جوړ شي ټیمو ته پدې کې د سټوډنټاو د پاره د غمیلین هرمونا او د دیمونو نه د دینه علاوه استالونه دي کوچې سکولونه دي ته ویزټ کوي نه دا غي په علم کې به اضافه ونه شي کې بسنس ایگزیبیشن هم لګي غریبانه به د بریفینګ ورټی شي په هان خلک پدې کې خبرې کی بالکل تا ټکو عمران بھائی منگا دا ای ڈی او صف سرم په کوآرڈینیشن کی ہو اگئی تو منگو ویلی دی چې خپل څومره سکولز دی خاص کر چې کم انٹر لیول دی او ہائر لیول چې کم دی میٹرک لیول اغا سکولونو دا اغی ہیڈ ماسٹرز چې کم دی پرنسپلز چې دی اغا منگا ان بورڈ اغست دی تھرو ای ڈی او صف او اگئی بزم سره باقاعدہ پارٹیسپیشن کی دل تبا دا نرسنگ کالجز ایگزیبیشنز ہی دل تبا لوکویر سٹائپ ایگزیبیشنز ہی دل تبا زمونگ سر چکم دین سائنس ایگزیبیشنز ہی دا ما شومان برازی پرسنلی بدا سیزونو وزیٹ کئی او دا اغین چکم دینو دیر لرننگ بکئی دا جولی مولی دا دی دا انٹرٹینمنٹ پخپل زی گیمز انٹرٹینمنٹ پخپل زی خود دی سرا سرا زمونگ دریم سورس دا انٹرٹینمنٹ دا ما شومانو دا پارو دا لرننگ دا پارا اغا دا ایگزیبیشنز پا شکل کے دے ٹیم سے دار تم ہوئے شہران تھا دا کام ستر کی وی لکھی گی ابھی پوری شیروں کو ذریعہ بانے دا کام نمائندگی کی دا مشاعرین تھا دے کے تابعہ کڑے دا شہران خبر کڑی دی تھا کا شہران برا جی بالکل دا مشاعرے پروگرام پکے دے انشاءاللہ نو منگ بگورو چی دا منگ پاول نیو رزو کو کپا دوی مو رزو کو لغون تے دا موسم صورت حال تا بم گورو خو یو خبر کنفرم دا چی مشاعرہ زمو سرشتے او دا مندن خاص کر او دا بونیر عمومی چی کم خوش شعران دی انشاءاللہ آغا با منگ را ولو او دا خپلو شعرونو پا ترس کی با چی کم دے نو آغا خلکو تا یو میسج چی کم دے آغا دا فلاح او بیبود او دا خوال یو میسج با انشاءاللہ ورکی ٹیمو صاحب دا راتم ہوئے اجرے دا پختنو دا ثقافت اہم ایسا دا پدی کے تاس دا اجرے سا پروگرام جوڑ کرے دی اجرے و پکی جی بالکل دا زمون چی کم گیٹ تے دا دے پا فرنٹ کے با منگ یو ثقافتی حجرہ جوڑو چې په هغه کې به مونږ ته دغه چې کوم سیزونه مونږ په اجره کې دو هغه به مونږ ته د اجرې هغه پوخانه شکل چې کوم دی نو هغه پورټری کوي زمونږ د کونسل د ممبران صاحبان چې کوم دی نو دا به د هغې کوربۍ او څومره چې بهر نه زمونږ دپاره کم درانه خلک راځي نو هغه به مونږ چې کوم دی نو په دې اجره کې کینو او دلته به هغې ته ویلکم کوو او خلکو ته به هم شو کوو چې یاره د مندن په ثقافت کې اوس هم اجره ژوندی ده جی بالکل زمو سر چمر پلیئرز حصہ اخلی ار رسپیکٹو چاہیے گیم گٹی بیلی گٹنا او بلنا چې کم دینو دا د گیم حصہ دا او ان شاء اللہ ہر یو پلیئر چې دے گراؤنڈ تراغ وغ حصہ واغستہ نو زمونږ د طرف نه چې کوم دی زما د دفتر د طرف نه به هغه ته چې کوم دی باقاعده پورا یو کیټ چې کوم دی هغه میلاویږي او دغه شانت وینر او رنر اپ ته به ٹرافیز هم میلاویږي دلته چې دنه مطلب دار چې تاسو ګیر چا پیری نه چې کوم انتظامات روان دي او کوم کیږي نو دا زمونږ د دې مندن د پاره او د دې ضلع د پاره مونږ یو داسې پروګرام ان شاء الله چې جوړو چھ پ نورو علاقوں کے بار پارکنگ گنئی پاگی کے جدین قسمہ قسم دا چکر زئی نمنگ وئی چدا کال پکال دا میلہ کے دے اور دے خل کو جدین مطلب دار خوندونا غستے پدی کی با مختلف لبی کی گی پدی کی با رسا کشی کی گی پدی کی با کبڈی کی گی پدی کی با دا اجری پروگرام باقاعدہ چھ پاگی کے با مختلف چیزوں نے پراتی چی اگر دا پخانۂ زمانے روایات مطابق ہو او دا پختنو چکم دغا با کارکردگی او با اجرا کے بھائی ناشتہ کولا پا اجرا کے بھائی چین و خلق بورون بلولا کسی بھائی کولی نمنگ وہی چی دا خبر بیا یو پیرا تازہ شی او دا خلق راشی او دغا طریقہ بانی بیا پا اجرو کی آغا خپل ناشتہ شروع کی آغا چین و مطلب داری پخانۂ خبری شروع کی آغا کسی شروع کی او دلتا زمنگا د دې ویلج کونسل زما خپل ویلج کونسل نه خاص کر دا چې دینو مطلب دار دامه ورته درخواست دی دامه ورته خاص دی چې هغه په دې کې په ګڼ تعداد سره جنو شریکاتو کې بیا د خپل دواړو یونین کونسلو امازو د دواړو یونین کونسلو خبره کوم چې هغه په دې کې په ګڼ تعداد سره شریکاتو کې استال نه ولګي بل دا کم وړو چې خې نمبر یې اغستی دي چې هغه په بورډ کې په ایک نمبر راغلی په دو نمبر راغلی هغه زمونږه
په تحصیل مندن کې جدي یا چې دی نو مطلب دا چې زمونږ په یونین کونسلو کې ناغی برازی او هغه ته مونږه دا ایوارډ ورکو دا زمونږه دا ایوارډ ورکول لدی د پاره دی چې د دینه زمونږه دار روان نسل او دار روان کشران د دینه جنینو یو ازده کړو کی او د دې تعلیم سره او د دې خبرو سره شوق پیدا شي زمونږ د خلکو نه دا امید دی چې ان شاء الله چې دا میله به کامیابی او په دې کې به ګڼ تعداد سره وجدینو ایصالی.